الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد ارکلچی د قریشو منصوبی ناکام ګرځیدي او دی د نجاشی بادشاہ د خوانا نا امید راغلل او دا تګ ما تاسو ته ویلو چې دا حبشو ته یو ځل شوی دی د بادشاہ دربار ته په حبشو کې حبشه کې دو ځله بیا راغلی دي خو هغه یو ځل دی د مکې نه تلیو تحفی تحائف و عرص و هدایا هغه ورته راواپس کړل او دی رالل نو په دې فکر کې و چې وسوکو دی خود ترقی کوي او همیشه د پاره باطل پرست د حق پرست خلاف منصوبی جوړي نو دوا ناکار ارادی ښکارا کړلی یو دا چې په زور باندې په دباو باندې دا محمد صلی الله علیه وسلم د دې خپل دعوت او د تبلیغ او د کار د بیان نه منکو وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ یومانا پای کې دا د پتا سترګې راوباسي او د خپل کار نه دی ور اړي دارنګ ثم نظر ثم عبس وبصر دیم غلط سوچ او غلط فکر عقیداو کو چې د دنیا نه ده بس لری کو ختموي وجنوي معاذ الله خدا دویمه خبره او تډیره مشکله وا ځکه د رسول الله السلام خاندان خو معمولی خاندان نو دعوتا ډیره مشکله وا قالوا څنګه راځي قالوا اشتكوه الى القضاة فانهم حكموا والا اشكوا الى السلطان سورۃ انعام کې چې کوم عقبات راځي د شیخ القرآن رحمه الله د پنځپیر داغه په نوم سره عقبات یا امتحانات ابتلاءات نو مختلف دي نو اخر په کې داوم د چې د قتل بندوبست پدې کوي ليمكروا فيها وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا نو د مرګ بندوبست هغه تګرانو زکا چې مخه ته ابو طالب د رسول الله سلام تر د علی رضی الله تعالی نو پلار هغه رسول الله سلام سره کلک ولاړو پښتو کې وسراو خبره نه مدل والا او داسی مخه ته ولاړو لکه د اوسپنې دیوال نو دی بیا بل جرګه وکړه چې داسې کو راځي چې مونږه ابو طالب لا په جرګه لاړ شو او خبر اور سره وکړو تر دې چې دمکی ولهم چې دن اغا ورکړه رالو
یا ابا طالب، ابو طالبہ ان لکا سنا و شرفا و منزلتا فینا، ستا شرافت دے، ستا مقام دے، ستا عزت دے، منگ یو درخواست راوڑے دے، تا تا منگا اوئی چی داروارا دی منکا، منگ صبر نشو کولے، دے زمن پلارانو تا کنزل کئی، استغفر اللہ، رسول اسلام کنزل نکول، ہمیشہ دا پارا باطل پرس وی دے کنزل کئی، تا بیا دی او منگ تا کمقل ہوئی، زمن دا آلہو بد ہوئی، دا سے اوکا چیا خودے بن کا کنینو زمنگ استا ترمین زبا داسی اوسی زرائشی دشمنی جگڑا چیا با من ختمی گو یا با تا ختمی گی دمکی ورلوس ستاسو فکر شتے دی ابو طالب چی دا خبری ووری دی دا دی غٹائٹو دا کوباراو او دا زماستا سبق تخپل علاقی تا جلڑشی نو ناکار پیران، ناکار ملیان، وال افسد الدین الا الملوک و احبار سوء و رہبانوا، دی بدا کارو نہ کئی تب دا مخی تساتی اخلاص بانے با کار کئے او پا خاندانونو کی با افراد پیدا کئے، نچے پا خاندانونو کی تا افراد پیدا کرو، ملگری دی پیدا کرو، نو که خاندان و سر مسئلہ کی نو دریگی نو دا خاندان پتوگا او دا پختو پتوگا ور سر بودریگی، خپل سبق تی دا معلوم کا. قریش خلاڑل، ابو طالب حیران دے، پریشان دے، یو طرف تروار دے، بل طرف تا سالم خاندان دی او سالم کل دے، بلکہ سالم دنیا دا. رسول علیہ السلام را وختو روارو راشا وی خلق راغلے و قوم دے راغلے او ما تیدادا خبری اکڑلی پمام رحمو کا پزانم رحمو کا ولا تحملنی من الامر، ما بانی اغا کار ما چاو مالا اطیقو چه زما دا برداشت نئی، زما دا اوچتولو نئی. رسول علیہ السلام پیسو چه تروم شاتشو، تروم امداد پری خودو، خو این ینصرکم اللہ فلا غالب لکم و این یخذلکم فمن ذا الذی ینصرکم من بعدی. رسول علیہ السلام دا اللہ پہ امداد بانے اعتماد ہو. ایک آقا جی ترو یا عم واللہ لو وضع الشمس فی یمینی والقمر فی یساری علی ان اترک هذا الامر. کاکا جی کچرتا دا مشرکان دانور زما پا دی خلاص کی دی لو ممتنعاتو کی رازی کولی نشی، لو سکی رازی وائے کنا ولو سمعو مستجا ناوری دغا اولیاء کرام دامڑی دغا بطان معبودان من دور اللہ بالفرج چوری مستجاب لکو لو کانا موسیٰ حیاً لما وسعہو الا اتباعی، لو کان موسیٰ حیاً وادرک نبوتی لما وسعہو الا اتباعی. موسیٰ علیہ السلام کو دنیاوی جن بانے جن دے وے زمان نبوت زمانہ مندلے وے داغب زمان دو تابدارائن بغیر بلالار نوا لو کان فیما آلہت الا اللہ لفسدتا دا اللہ اللہ ورطوئی کدی خلاص کرالا نور کی دی دے گسلاس کرالا سپوگمے کی دی او ما توئی چی دا دین پریدا مسئلہ بیانون پریدا نی پریدم حتی یظہرہ اللہ او اہلک فی.
یا با الله دا ښکارا کوي په دې اعتمادو او یادار چې زه پکې مړ شم زه پکې لړ شم پریدم دانا بیا وجړل اوښکې روان شو چې روان شو ابو طالب ول आवाज ورکو راشوي راځه پس راشه او بیا یو خبر وکړه پرې خو دې نه نو ورته وایي اذهب یا ابن اخي راره ورځه فقل ما احببت فوالله لا اسلمك لشيء ابدا راره ورځه کلاو بیان کوا تاسو دې ته نه حواله کوم ولړ بند سره اور څه پکې راځي المسلم اخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يسلمه د نن زماني حاکمان چې ځان ته مسلمانان وای هغه ته یو سبق ورکوما او د دې حصې د محمد رسول الله د سیرت نه ورکوما چې ته ځان ته څنګه مسلمان وای دی کافر دی ابو طالب او خپل روار نه ور کوي کافر ہوتا او تخپل رور مسلمان او خور مسلمانا اگر حواله او کافر ہوتا حوالہ کی امریکی تا یہودیان ہوتا عیسیان ہوتا ایت حوالہ کی تب اللہ لسا جواب ورکائی او اگدہ قصیدہ دا اگا قصیدہ ویلی دا دیر عجیبہ قصیدہ دا واللہ لن یصلو الیک بجمعہم واللہ لن یصلوا الیک بجمعہم حتی اوسد فی التراب دفینا زما دی پا اللہ قسمی اغی قسمونا پا اللہ تعالی بانے کول اوسوی دلوی زوان قسم راکا تزان تسنگا مسلمان وائی دا اس دی طول عام معاشرہ کی دا وسیدی کی فلانی قسم یاد ساتا من حلف بغیر اللہ فقد اشرکا چاچ دا اللہ نہ علاوہ دا بلچا پنم قسم کو نو دا گور شرکو کو شرکیو کو داسی روایات پدی بانی نبی اسلامی پلارانو بانی قسم مکو دے پا اللہ بانی قسم کی واللہ لن یصلو الیک بجمعیم قسم پا اللہ چی دی طول راجمشی نو تاتا نشی در رسے دے پا مصیبت بانی حتی اوسد فی التراب دفینا تر دی پوری چیز پا خورو کی بالخ تیرا تا جوڑ کریشی او دفن کرے شما اے کافر دی ابو طالب او دا غم دا عقیدہ دا چی مڑی سو نشی کولے مڑی سو وی چې ما ته د خاورو بالښتې جوړ کړی شي او زه دفن کړی شم بیا بیا له خبره دا نور چې زه ژوندی یم نو دوی تا ته خواله نشي درتلی او بیا ورته یې فصدع بامرکا ما علیک غضاضة وابشر وقر بذاک منک عیونا ورته وی فصدع بما تؤمرو فصدع کلاو بیان کوا کلاو وایا خپل دین ما علیک غضاضة قطوت نشی کم وت نشی خو کلک مسئلہ کوا او وبشر خوشحال اوسیگا او دارنگی یخی کا پدی خپل بیان دسترگی یخی کا خکشلیدل بیان کو کلاو بیان کو زر سر اولاڑی اما اس پرواہ چی دن آغاو نساتی اللہ اللہ دا یوزل راتا گوش اللہ دی مغفرت نصیب کردے اللہ دی مغفرت نصیب کردے شاپور شیخ روری وفات شوی دے کمی رور سرنا پرنا اللہ دی بخی احباب مرشد پلان اللہ دی مغفرت نصیب کردے اللہ دی درجی بلندی کی شاپور شیخ رحمت اللہ علیہ طول خاندان دا غی طول علماء طول مستازان زمانگا سمرچ مسلمانان وفات شیدی اللہ دی طول مغفرت نصیب کردے زیم زل بیار آلن اس بیار آجی قریش پدیو رسید لو چھے رسول اللہ خپل کار کئی او پدی پیش چھے ابو طالب
د سره مدد نه پریدي، د سره مرسته نه پریدي، بلکې ابو طالب په دې باندې چې موږ نه جدا کېدی شي، موږ سره دښمني کولی شي، خدای نه پریدي. یو هلک را روان کو، نوجوان خسته بهادر چست چاوک، عمارہ ابن ولید ابن مغیرہ، اوس ګوره وتا دی را روان کو او ورته وی ابو طالبه دا لک چې دی نو دا ډیر خسته دی او دا دی او دا دی، دی واخله عقلمن هم دی او دی بستا چې دی نو هغه مرستیالي دی، د بجی په ځای باندې ونیسه او دارواره دی راکا، واسلم الینا ابن اخیک هذا الذي خالف دینک ودین آبائک وفرق جماعة قومك وصفها احلامهم فنقتله. استغفر الله. کافر دی، مشرک دی، نو د کافر نه بتر ختم ہوگی. وی دے دا لکواله دا عمارہ دے ځان لا په بچیتوب ونیسا او دا خپل واره دی راکا، دے مونږ وجنو، دے د دین مخالفت کوي، ستا د پلار نیکو دې سره د دین غم دی، فرعون سره د دین غم وو، اخاف ان يبدل دینکم، همیشه د پاره باطل پرس هغه څه خبره کوي او چلی پکې لګي، جماعت د قوم دی خرابي، داسې دی او داسې دی او داسې دی، دا خبري دی ورته وکړلې. ابو طالب ورته وایي والله لبئس ما تصومونني، تاسو ما سره ډیره غلطه سودا کوئ. توبه، څومره ښایسته خبره ده، قیمتي خبره کړه. وی تاسو ما سره ډیره بده سودا کوئ. اتعطوني ابنکم اغزوه لکم، ما تخپل یو فرد راواله کوئ چې خوراک او اسکاک ولا زور کوما او ای بس تاسو، و اعطیکم ابنی او خپل بچے درکم تقتلون او چې تاسو وجنی. عجیبه خبره ده، رواره دی بچے دی کنه. هذا والله ما لا يكون ابدا، دا خبره نشی کېده، دا از د سوري د لاندې وتړی وختانه چې پښتانه وي غلي کېنا یې مونږ ته نه درکو. بیک لکه خبره وکړله. مطعم ابن عدی ابن نوفل ابن عبد مناف هغه ورته وایي ابو طالب ته، د خاندان نه دی، د رسول اسلام د خاندان نه دی. وی لقد انصفک قومک، قریش راغلی دی انصافی خبره کوي او محنت دا دی چې خلاصی دی، توم د دین نه خلافی دنه دی خلاصی او ته دا نه قبله دا نه اخلي. هغه ورته وایي والله ما انصفتمونی، دا ستاسو انصاف نه دی، توم وسره ځه توم وسره یا ما ته پته ده، پاسه توم ځه وسره فصنا ما بدالک. دا خبرې د شپږمې صدۍ د صدا کال د نبوت دی کې دی لکه دا منصوبم ناکامه شوه، لاړل سړی ځان سره روان کو. اوس چې دی نو هغه بل فکر کوي، اوس د وجلو فکر کوي. خو ته ګوره الله تعالی بل سکی خوا، اے اللہ تعالی بل سکی او دی بل سکی. چنگا قصد ظالم بسوئی کشتن ماست، خالشہ سے دڑن مزدار ہوئی. قصد ظالم بسوئی کشتن ماست، دل مظلوم ما بسوئی خداست. د ظالم قصد او اراده زما د وجلو دا او زه مظلوم یم خو زما ازلو د الله تعالی طرف ته دی. دې تاسو ګوره ها، قصد ظالم
بسوئے کوشتہ دے ماں دل مظلوم ماں بسوئے خدا او ادری فکرے تاکہ بے ماں چکو ند مادری فکرے تاکہ خدا چکو ند اگئی دی فکر کی دی چی ما سرسو کی خوزب دی فکر کی ہم چی اللہ بد سرس کئی او السبب سازیست ما حیران شدیم و السبب سوزیست سوفستائیم اے اللہ تچ سبب جوڑے نومت حیران شم سنگ سبب جوڑ کے دا بچ کولو ابراہیم علیہ السلام بارے دے اور گلے گلزار کن او استاد سببنو د ختمولو د ارادو د ختمولو د خلقو اغیتم حیرانی ما چه خلق غلطی ارادی کئی او تولا غار سنیس نابود کی لکدی تگور غلطی ارادی کئی اللہ تعالی ارسول ختمی کارساز کارساز بساز کارما کارساز بساز کارما فکر ما در کارما ویزار ما کارساز اے وکیل ذاتا اے کارساز ذاتا بساز کارما زمن کار برابر کا فکر ما در کارما ویزار ما زمن فکر زمن پکار کے حیران دے خو لیکن اللہ تعالی تاثرم ربط تے تاثر تعلق دے نکار برابر ہوا اور سغی سبل سے ارادہ کئی سبل سے ارادہ کئی دو وجلو بندو بس کئی ظلمون نورم سیواشول خو اللہ رب العزت اسلام لترقی ورکڑا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دی پا دی غلط و ارادو دا وجن مسلمان شو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دی غلط و ارادو دا وجن مسلمان شو ولی اگر قتل دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیر کرے ورزا اس تو بھی انشاءاللہ واقع وائم دا غید ظلم یو سو نمونی ہو گورے یو دو نمونی یو دو نمونی دا ابو لہب زوید عتیبہ دا دیر رامی دی دا پسیغی دا مصغر سرا دا عتیبہ عتبومو دا عتیبہ سورتی لہب کی بے عزر دا التا دا پورا واقعات شاپورشی رحمت اللہ علیہ نقل کردی نور التا بے وایو دیر آلے رسول علیہ السلام تیوی والنجم اذا ہوا دی نمانم ثم دنا پتدلہ دی نمانم کافریم دا نمانم اور رسول علیہ السلام سارا پا جگڑ شو مشتو گریوان شو تردی پوری چی دا رسول علیہ السلام کرتے مشلولا او پا مخی والا تکانی تکللی خو نبی اسلام تا اندر رسیدی اللہ بندہ دا دین دا سی پاسانا نا دیرا رسیدی خواہ رسول علیہ السلام خیرہ اکڑا اللہم سلط علیہ کلبا من کلابک اللہ دخپل و زناورنا یو زناور پا دبانی مسلط کی لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کا دعاء بعضکم بعضا یو مانا دادا دا پیغمبر پاک خیری دخپل و خیرو غنی مگڑائی دے روان دے دا قریش سے کسان و سردی شام کی اوزے زرقا و توی التا دا شپی پڑاورا لشپرالا پلاری ابو لہب کافری تیویدی ہوئے خیال کوئی کو دوبارہ کہ محمد داوی لیمانے پہ نراڑو او دائی پزلہ کی وچے گو رہے تو چل بارا سر اوشی سے چل سر کی وی دوبارہ کی محمد داوی دی دوبارہ کی محمد داوی دی دتا خیال کوئی یو دے کی شپرالا دی کی جگوری اول انکوائری لا زمرے را لے دا سے خوشا کی اگر جدا یا ویلا اخی دا تخپل آگا مارخوڑی دا مارخوڑی دا پڑی نہیں دیگی اوی ساروی تخپل چاڑا پو بو کخکاری دے وی هو واللہ آکدی کما دعا محمد علیہ وہو بمکہ قتلنی وہو بمکہ وانا بشام ہی دا غز مرے دیوی آدھے ما پریدینو او اگا زمان تربور چے دے اگا پا مکہ کے دے او زا پا شام کی التنمی ڈالے کی او دلتا می وجنی
هلته نه لګي دلته وځي نه دی پېښ چې دا جوړ هغه دی اراله وې کتل راوي کتل قافلی زیدو د کېدو تیار کو دا د چودري زوی دی په میاس کې کو دی په میاس کې کو چې تاسو نه د باندې سوکران شي اگر علی یو بوئی چې دا دی برابر دی وسره چې دا سری ولونی سو او بس ویش لو مردار کو او په مخه ته وته د چې چغه والا او سو قافله او را پاسې دا هغه ته بیا وته کاری ولا کړو لکه دا دا غي د ظلم یو نمونه عقبہ ابن ابي معيط یو ځل نبی اسلام سجده کولا او په دې سټ مبارک ولا خپا کې خود دومره زوري ورکته بو چې د رسول الله اسلام سترګې راووتی دومره تی زوري ور کړو یو بل ناشنا واقع ووري ناشنا واقع ابو جهل قریش ټول راجم کړیو ویا معاشر قریش ان محمدا قد ابى الا ما ترون من عيب ديننا وشتم آبائنا وتصفيه احلامنا او وشتم الهتنا دا محمد وی قلاریږي نو دا داسې اسانه خبره ده قلاری دل پکې چتو ہر کی عاشق شد اگرچہ نازنین عالم است نازکی کے راست آید بار میں باید کشید اگر اللہ محب و محبوب اس بار راگا گیا ابو جہل وئی بس یو کار کومن یو گٹ راخ لما او دے چی دی سجدی لڑشی کنا دا سر ولا چخنی کوما تاسو تخلاصو ما ستاسو خوخه ده که بیا تاسو ما بچ کوي او کما و تسواری د خاندان ته څه چې بیا کوي عبد مناف زامن ہوتا هغه وته وی آرامیان والله الا نسلمک لشین ابدا فمزل ما تر کوا کوا تکارو کا پریدو دی من نم بر سره من بر سره سحر د بیت الله خوا کی چرچا پیرا خپل ډله ناسته ده کبوتر باز باز الیمیر الجنس یمیر الی الجنس کند هم جنس با هم جنس پرواز کبوتر باز باز هغه د قریش ډله ناسته ده هغه د ناسته ده دیکي ابو جهل را روان دي یو غټ وسره دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکو خیال دا و چې سجدی لړشي جودا ولا اخلاص کوم چې کله نږدې رااله رجع منهزما منتقعا لونه مرعوبا قد يبست يداه على حجري پشاشا منډي وای رنگ تکزیر شو او کانه او لاس انختی دي دواړه او هغه کانه د لاس ته وغورځیدو کسان را پاسې د قریشو ملک صاحب نواب صاحب خان صاحب څه چللې وی څه چللې ابو الحکم وی څه چللې دغه کونیا وا وی چې نږدې شوما یو اوخو او داسې اوخو چې والله ما رأيت مثل هامتي داسې کپارای داسې غټ سر د اوخ ما ندی لیدلې او خله وازه کړې وه او داړې وي او هم بي ان یاکلني وی را منډې والی وی زه خوړلم وی زه تراو تختیدم دا په شاشه ځکه منډه والا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی دا جبريلو کده راغله وکنه داسې زې تر رسو چې سوایا ما دې کې ناکام شو او دا تاسو نظر واچوي رسول الله سلام په بارکی دکسی منسوبی وی د ائمه رحمهم الله علماء دیوبند حق پرست د شیخ المشایخ حسین رحم الله پبارکی منسوبی او بیا ټولو نه زیاتی زمنګ استاد په دې جماعت کې د شیخ القرآن رحمت الله علیه د پنځپیرو دا ټولي نمونې وګورئ تاسو ته پته شته د قائد محترم سي دی اورور هغه وجل شي په ظاهر باندې شوی دی می قوم په ظاهر باندې تاسو ته پته نه حالات وګورئ سواره وګورئ او خپل وتهم په میانو کې زهر اچول
او یو ورځ یې ګټم راخېجولې وبره قائد محترم سے چې واقع بیانوي زر زر مور الله دې هغه هم غریق رحمت کې ډېر تکلیف سره برداشت کړی دی هغې زر زر کوی ته چې دنه هغه بوکا ورکته کړله بر هغې یوي دي خو لا ویښتي او چې سارې وکتو نو غټ ګټې ګرمۍ موسم و غټ ګټې کوټې ته راخېجولې و چې کته دې ودرې د پاسه به ور راخلاصه کړو چې بس خلاص شي ته نه دا څو ځله کېناستلو زورور خو هغه دا زورور و هغه جماعت ته لاړ شي کالو خان کې زه ورته لاړم کم جماعت کې چې شیخ القرآن رحمت الله علیه بیان کو او ګرمي د بار موسم دی او خوا کې سړی په دیوار باندې سر راپورته کوي دا 2 میله دی او 2 کالتوس مې پکې اچولي دي او که د بابا خبره دې وکړه دا دواړه باندې در باندې در خلاصوم پنځپیر مولا شیخ القرآن رحمت الله علیه ایمان ته وګوره وی قسم په الله قسم په خدای کبي د بابا نه بل خبره وکړه خبره هم دک کوي او چې بیان یې وکړو هغه کته راودانګل او ایمان یې راوړو موحد شو او څه کسان ملګري دي تښتېدلي هم وی ستا پر رب باندې ایمان لرم او ایمان چې دې نه راوړم داسې بې شمېره ځله ته پروا مه ساته دا حالات مخې ته که وګوره او کار شروع که په خپله علاقه باندې په خپله ضلع باندې محله باندې کلي باندې ضلع باندې صوبه باندې وطن باندې دنیا باندې طالب الله تعالی کار چې دن اغا روان ساتي اگر دنیا سراسر بادگی رد چراغ مخلصا هرگز نمیرد که سالم دنیا د سلې نه ډکشي خود مخلصین رڼا نه بنديږي د محمد رسول الله د اخلاص رڼا وا نو یریدون ان یطفئوا نور الله خو الله تعالی اغا سر تو رسولا نو ته پروا مساته خو کار کول غواړي دا د دې سیرت د حسین د عبرتونه شول مخ کې سکیږي اب ان شاء الله بل درس کې وایو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.